الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر. زما عزت مندو محترمو مشرانو ورونو زما ديني خويندو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عزت مندو ټولنا اول د الله رب العزت شکر ادا کوم چې بعد د یو څه مودې نه او د یو څه وخت نه بعد تاسو ټول صحت مند او روغ جوړ وینم. الله دې موږ او تاسو همیشه د هر قسم امراضونه او د هر قسم مصائبونه او د فتنو نه په امان کې وساتي. عزتمندو دوستانو عبدالقاهر رور عبدالرؤوف صاحب دې هم په مختلفو موضوعانو باندې بحث کړی او تاسو ته به د دین او د قرآن او د حدیث په رهنمایي کې واعظ او نصیحت کړی. الله دې په دغه خبرو موږ او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي او رب العالمین دې د دوانو دوستانو دې ورونو په عمرونو کې خیر او برکت واچي چې خپل انرژي خپل وخت مصرف کړ او موږ سره مرسته او کومک وکړ. عزتمندو د همیشه د پاره چې موږ او تاسو د وخت په مناسبت باندې په موضوع خبرې کوو هغه وخت مناسبت ته ګورو د هغه موضوع په خاطر باندې موږ یو موضوع باندې بحث کوو او په هغې باندې خبرې کوو. موږ ګورو چې د دې علماو مثال داسې دی مخه زه خو عالم نه یم بلکې د علما او خادم او شاګرد کې حساب شوم دا ډېره لویه خبره بلکې د علما او د محدثینو دا کار دی هغه چې کله واز او بیان کوي لکتر چې څنګه دی مریض ته ګوري او دا غوښ مطابق دوا ورکوي دا شان د علما او کارم نسی هغه غوښ مناسبت ته ګوري هغه شان واز او بیان کوي. عزتمندو دا ټول ورځي تمام ورځي اوس په موږ تاسو باندې ورځي راغلي دي د ذل حجې نن ان شاء الله تعالی د ذل حجې دی لس ورځو کې بحث او وضاحت کول غواړم. دا ټول ورځې تمام ورځې او شپې او میاشتې دا د چا له طرفه دي؟ دا د رب العالمین د طرفه دي، دا الله له طرفه دي. الله په موږ او تاسو باندې شپه هم راولي، ورځ هم راباندې راولي، او میاشت هم په موږ او تاسو راولي. او الله سبحانه وتعالی به دې بعضو شپو او بعضو ورځو له او بعضو میاشتو له په یو بل باندې فضیلت ورکړی دی. بعضې اوقات چې دي هغه ډېر بهترین اوقات دي، بعضې میاشتې ډېرې بهترین میاشتې دي، بعضې شپې ډېرې بهترینې شپې دي. شپه د لیلة القدر څومره بهترینه شپه ده، د زرو میاشتو نه مبزره غوره ده. بعضې ورځې چې دي هغه بهترینې ورځې دي په نورو ورځو باندې. دې له الله سبحانه وتعالی فضیلت ورکړی دی. خو د دې مقصد دا نه دی چې یو کس به فقط په دغه خاصو اوقاتو کې، په دغه خاصو ورځو کې، په دغه خاصو شپو کې به عبادت کوي او نور به عبادت نه کوي. په رمضان کې به عبادت کوو، نور به نه کوو. په تهجد په وخت کې به عبادت کوو، نور به نه کوو. د جمعې په ورځ به عبادت کوو، نور به نه کوو. ذل حجه کې به عبادت کوو، نور به نه کوو. نه، بلکې په تمام اوقاتو کې او په تمام وختونو کې د رب العالمین عبادت کول. الله سبحانه وتعالى من تاسو ته هر وخت د نیکۍ په باره کې امر کړی چې تاسو نیک عمل وکئ او د الله لپاره نیکی وکئ. نو دا دی نن د جمعې ورځ ده. الله سبحانه وتعالى د جمعې ورځې له فضیلت ورکړی دی په نورو ورځو باندې، په نورو ایامو باندې. الله سبحانه وتعالى د جمعې ورځې له یو خاص فضیلت ورکړی دی. بیا د تهجد وقت له الله سبحانه وتعالى یو خاص فضیلت ورکړی چې په دغه وقت کې یو بنده راپاڅېږي او الله بندگی وکړي، د الله بندگی او د الله عبادت وکړي. اوس سوال دا دی چې الله سبحانه وتعالى ولې دومره فضیلت ورکړی دی؟ میاشت د رمضان له بې شماره فضیلت، شپه د لیلة القدر له بې شماره فضیلت، ورځ د جمعې له بې شماره فضیلت، د تهجد وقت له بې شماره فضیلت، د ذل حجې ایامو له بې شماره فضیلت، ولې ورکړی دی؟ وجه څه ده؟ هغه ده چې الله سبحانه وتعالی په دغه دغه رحم ډېر بې حد زیات دی. د الله سبحانه وتعالی رحمت بې حد ډېر زیات دی او په خپلو بندګانو باندې ډېر زیات مهربانه دی. د الله رحمت یو بهانه غواړي. په کوم عمل باندې،
په کم محنت باندې الله سبحانه وتعالى دې بندر ډېر زیات اجر ورکوي. وجه څه ده؟ د الله رحم ډېر زیات دی، دومره رحم دی چې زمونږ استاسو ذهن د هغې محاسبه نشي کولی. رحم کم عمل باندې کم اجر الله رب العزت ورکوي، او دا د دې امت د خصوصیاتو نه دي چې د دې امت عمرونه کم دي په نسبت د نورو امتونو باندې. تاسو چې تاریخ وګورئ، په تاریخ کې چې سابقه کوم امتونه تیر شوي دي، هغه امتونو نه الله سبحانه وتعالی ډېر زیات عمرونه ورکړي وو. زر کاله، 1500 کاله، 1800، 1200 کاله عمرونه د هغوی، لیکن د دې امت عمر کم وي، 50، 50 او تیا مختلف عمرونه کم وي. نو دا د خوږ پیغمبر امت دی، نو الله سبحانه وتعالی په کم عمل باندې په کم محنت باندې اجر زیات تعین کا. دې امتي عمر به کم وي، عمل به کم وي، محنت به کم وي، لیکن الله سبحانه وتعالی بعضې وختونو له بعضې ورځو له بعضې شپو له دې له فضیلت زیات ورکه، او د عمل په اعتبار سره به دا امت د ټولو امتونو نه وړاندې. دا امت د الله د حبیب امت دی، دا د خوږ پیغمبر امت دی. الله په دې امت باندې نعمتونه کول غواړي، یو بهانه غواړي، په یو بهانه باندې په دې امت باندې رحم کول غواړي چې دا امت لږ د الله د رحمت طرف ته ور روان شي. نو د الله رحم هغه باندې لکه د باران په شان به راورېږي. بے الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي د دې میاشتو په باره کې، ماه چې دي، دا څومره میاشتې چې دي، د دې په باره کې الله فرمایي ان عده الشهور عند الله 12 شهرا. د الله په نسبت باندې د میاشتو شمیر څومره دی؟ 12. 12 دولس میاشتې د الله په نسبت باندې. دا چرته دي؟ فی کتاب الله. الله سبحانه وتعالی فرمایي دا په لوح محفوظ کې لیکل شوي دي. د کوم وخت نه لیکل شوي دي؟ یوم خلق السماوات والارض. د کوم وخت نه چې الله رب العزت د دې اسمان تخلیق کړی دی، د کوم وخت نه چې الله سبحانه وتعالی د دې ځمکې تخلیق کړی دی، د هغه وخت نه د دې میاشتو شمیر تعداد الله سبحانه وتعالی څومره مقرر کړی دی؟ 12. بے اللہ سبحانہ وتعالی قرآن عظیم الشان کے فرمائی ان پہ دغ آیات کی منہا اربعت حرم. سلور میشت پہ دی کی پہ دی دولس میشت کی دادا حرمت والا دی، یعنی محترم میشت دی، محرم میشت دی. سلور میشت دا میشت دا سی دی چھ پہ دی کی بہت قسمہ جنگ جدل نوی، پہ دی کی بہت قسمہ ظلم و زیادہ نوی، پہ دی کی با معصیت او نافرمانی بنوی، پہ دی کی با بلکہ کار خیر کی اضافہ ہوئی. اسلام په نوم باندې زیات څیزونه کیږي، موږ د اسلام په نوم باندې قتل وشو، انفجارونه ورځ په ورځ باندې کیږي، زیاتې قربانۍ ورځ په ورځ باندې کیږي، په افغانستان کې روانې دي. لیکن د جهاد نوم یا بل نوم دې له ورکول دا د اسلام توهین کول دي، ځکه چې اسلام قرآن عظیم الشان په څلورو میاشتو کې منها اربعۃ حرم دا د حرمت والا میاشتې دي، دا د ادب میاشتې دي، په دې کې به هیڅ قسمه ظلم او زیاتی به نه وي، معصیت او نافرمانی به پکې نه وي، الله بندیز لګولی دی په دې باندې. نو بیا په دې کې به کوم وخت کې به د انسان یو انسان په دې میاشت کې قتلول، بلکې یو حیوان ته ضرر رسول دا هم د دې نه منافی دي، دا هم نشي کولی. اسلام خو په دې باندې بندیز لګولی دی. دا څلور میاشتې رب العالمین قرآن عظیم الشان کې فرمایي، تاسو قرآن عظیم الشان راولئ په هغې کې وګورئ، الله سبحانه وتعالی فرمایي منها اربعۃ حرم، دا څلور میاشتې چې دي دا د ادب میاشتې دي، په دې کې به ادب څنګه کې د ګناه او د معصیت نه به ځان ساتي، د ظلم او د زیاتي نه به ځان ساتي، او د کار خیر کې به اضافه کې، او د رب العالمین عبادت به کې. هغه کومې میاشتې دي؟ ذوالقعده، ذوالحجه، او محرم، او بله رجب میاشت. رجب میاشت کله راځي؟ د رمضان نه یو میاشت مخکې چې راځي، دا په مابین کې راځي. دا څلور میاشتې د حرمت والا میاشتې دي. بیا په دې میاشتو کې یوه میاشت ده چې هغې میاشت ته ذوالحجه ویل کیږي، کوم کې چې موږ او تاسو اوس ساه اخلو، دې میاشتې ته ذوالحجه ویل کیږي. دا میاشت کله نه راختې ده؟ دې میاشت نن اتمه ورځ ده، اتم د ذوالحجې دی نن. سبا انشاءالله تعالی نه هم دی د عرفه ورځ ده، او بل ورځ ان شاء الله تعالی لسم د ذوالحجې دی چې په دې باندې عید الاضحی لوی اختر وي. دا د ذوالحجې دا نه ورځې
بیا پرې څلور میاشتو کې چې یوه میاشت ذلحجه ده. ولې ورته ذلحجه وایي؟ په دې خاطر ورته ذلحجه وایي چې دې کې حج کېږي. ذلحجه یعنی د حج میاشت، په دې میاشت کې حج کېږي. او دې لس ورځو ته څه وایي؟ عشره ذلحجه، لس ورځې د ذلحجې. الله سبحانه وتعالی دې ورځو له ډېر زیات فضیلت ورکړی دی، بهترین ورځې دي د زندګۍ د ایام دا ورځې دا لس ورځې. لیکن متاسفانه نن سبا مسلمانان چې وګوري د غیر مسلم تمام ورځې موږ ته معلومې دي، د فلانۍ ورځ ده، دا فلانۍ ورځ ده، په دې ورځ باندې دا کېږي، په دې ورځ باندې دا کېږي، هر څه موږ ته معلوم دي. لیکن که ما نه څوک د اسلامي میاشتو په باره کې پوښتنه وکړي، د اسلامي ورځو په باره کې پوښتنه وکړي، چې په هیڅ کې مسلمان زه هغه وپېژنم چې هغه کومې ورځې دي زما په دې زندګۍ کې چې اسلامي ورځې راشي، کومې دي؟ هغې موږ ته معلومات نه وي، او نه موږ ته اهمیت معلومي، او نه ماته فضیلت معلومي. دا لکه د افسوس خبره ده چې کم از کم مسلمانان د دېنه خبرې چې په اسلام کې کومې ورځې هغه د خوشحالۍ ورځې دي، کومې ورځې چې کوم دي هغه بهترین ایام دي زما لپاره. نو دا لس ورځې زما عزتمندو محترمو ورونو دا ډېرې بهترینې ورځې دي. دې ورځې نه الله ربالعزت ولې دومره فضیلت ورکړی دی؟ ولې ولې الله ربالعزت دومره غوره ورځې ګرځولې دي؟ د دې یو څو وجې دي، یو څو وجوهات دي. نو ما هغه څو وجې راغونډې کړي دي چې دې ورځو له الله سبحانه وتعالی فضیلت ورکړی دی، او دی بهترین ایام او غوره ایام ګرځولی دي. په څه وجه باندې؟ هغه وجه مې راغونډې کړي دي. اوله وجه چې الله سبحانه وتعالی دې د ذلحجې دې لسو ورځو له فضیلت ورکړی دی او دی بهترین ایام ګرځولی دي، هغه وجه دا ده چې الله سبحانه وتعالی په دې ورځو باندې قسم کړی دی. او رب العالمین چې په کوم ورځو باندې قسم وکړي، یا په یو سیز باندې قسم وکړي، دا دلیل دی د دې خبرې چې دا شیز د عظمت والا دی، دا سیز د عظمت والا دی چې الله سبحانه وتعالی په هغې باندې قسم کړی دی. الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي: والفجر وليال عشر، قسم دې د ذلحجې په سبا باندې، وليال عشر، او قسم دې په دې لسو ورځو باندې د ذلحجې. د جمهور علما لیکي چې د والفجر نه مراد د ذلحجې، وليال عشر د ذلحجې دا لسو ورځې دي. والشفع والوتر، او قسم دې په جوف او په طاق باندې. جوف ورځ بیا دا د ذلحجې لسمه ورځ ده، چې هغه د عید الاضحا د لوی اختر ورځ وي. نو الله وایي والشفع، قسم دې په جوف ورځ باندې. نو جوف ورځ د عید الاضحا ورځ ده. والوتر او طاق چې کوم دی، طاق کوم ورځ راځي؟ د عرفې نهمه ورځ راځي. نو په نهمه ورځ باندې الله سبحانه وتعالی قسم کړی دی. نو د الله سبحانه وتعالی چې د ذلحجې دې لس ورځو له فضیلت ورکړی دی، اوله وجه څه شی ده؟ چې رب العالمین په دې ورځو باندې قسم کړی دی. او د الله سبحانه وتعالی چې په یو سیز باندې قسم وکړي، دا د هغه سیز د عظمت دلیل وي. نو اوله وجه دا شو. دویمه وجه چې الله سبحانه وتعالی دې ورځې له فضیلت ورکړی دی او دې محترمې ورځې ګرځولی دي، هغه په دې وجه باندې چې دې ورځو ته الله سبحانه وتعالی معلومې ورځې ویلې دي. معلومې ورځې الله رزق قران عظیم شان کې فرمایي: واذكر اسم الله في ايام معلومات، تاسو د الله ذکر وکړي، الله یاد کړئ، په کوم وخت کې؟ په هغه معلوم ورځو کې. هغه معلوم ورځو کې، هغه معلوم ورځو کې، کومې ورځې دي؟ دا اوس چې پکې موږ او تاسو سره اخلو، دا هغه معلوم ورځې دي. الله سبحانه وتعالی دې ورځو ته اشاره کړې ده چې واذكر الله في ايام معلومات، تاسو د الله ذکر وکړي، الله یاد کړي، په کوم ورځو کې؟ په هغه معلوم ورځو کې. او هغه معلوم ورځې داري چې اوس پکې موږ او تاسو داخلو، چې نن الحمدلله دغه ورځې اتمه ذلحجه ده. نو الله سبحانه وتعالی دې ذکر کړی، دا دویم فضیلت چې الله ورکړی دی. دریم فضیلت الله سبحانه وتعالی دې ورځې نه، دې لس ورځو له په دې وجه باندې ورکړی دی چې امام الانبیاء علیه الصلاة والسلام رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ورځو شاهدی ورکړی ده. څنګه شاهدی ورکړی ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، امام بخاری رحمه الله دا حدیث راوړی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: افضل ایام الدنیا العشر، د دنیا په دې ورځو کې بهترین ایام چې دي هغه د لس ورځې دي. نبی علیه الصلاة والسلام د دې ورځو شاهدي ورکړ دی چې دا د دنیا په دې ورځو کې بهترین ایام دي. بیا د الله پیغمبر فرمایي: ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام، یعنی ایام العشر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: الله سبحانه وتعالى تا په دې ورځو کې یو عمل دومره محبوب،
او دومره بهترین او دومره خوخ دی دومره خوش او دومره خوخوی چې دا په نور ورځ کې الله سبحانه وتعالى دومره محبوب دی وی په دې ورځ کې چې رب العالمین ته څومره د عمل محبوب او خوخ دی دا چې په نور ورځ کې نیوی ما من ایام العمل الصالح فيها بو نور ورځ کې دا چې عمل صالح الله ته محبوب نیوی څنګه چې په دې ورځ باندې انسان نیک عمل الله رب عزت ته وکړي یو صحابي عرض وکړو یا رسول الله الجهاد فی سبیل الله جهاد فی سبیل الله نه هم په دې ورځ کې الله سبحانه وتعالى ته دا نیک عمل زیات خوښ دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل قال ولا الجهاد د جهاد فی سبیل الله نه هم په دې ورځ کې نیک عمل الله رب عزت زیات محبوب دی د جهاد فی سبیل الله نه جهاد څومره لوی خبره ده چې څوک د رب العالمین دپاره د هغې نم الله سبحانه وتعالى په دې ورځو کې دا عمل نیک ګرځولی دی او دا یې محبوب عمل ګرځولی دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ورځو شاهدي ورکړې ده چې افضل ایام الدنیا العمل افضل ایام الدنیا هذه العشر د دنیا په دې تمام ورځو کې بهترین ایام چې دي هغه د ذلحجې د لس ورځې دي دریم فضیلت چې الله سبحانه وتعالى دې ورځو له فضیلت او غورهوالي ورکړې دا وجه شوه څلورم فضیلت الله سبحانه وتعالى چې دې ورځو له ورکړې دې ذلحجې له هغې وجه دا سبب یې دا دی چې په دې کې یوه ورځ راځي بهترین ورځ په دې کې راځي هغه ورځ کړې ده سبا ده سبا د هفتې ورځ ده هغه کومه یوه ورځ ده یوم عرفه ده عرفې ورځ ده په دې کې یوه بهترین ورځ راځي هغې ورځې ته عرفه ویل کېږي او د عرفې ورځې ته څه وایي یوم المغفره د بخشش ورځ ده د بخشش یوم المغفره بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي يوم العتق من النيران بدي ورسمان الله سبحانه وتعالى دي خپل بندگان له جهنم نه ازادي ورکوي دي جهنم نه دي خپل بندگان له ازادي ورکوي بدي ورسمان دي دا سه په یو وخت کې الله سبحانه وتعالى دي خپل بندگان له جهنم نه ازادي نه ورکوي لکه څنګه چې په دورس پارفي باندې يوم عرفه باندې الله سبحانه وتعالى دي خپل بندگان له جهنم نه ازادي ورکوي دا عرفي ورس سبا دا عرفي ورس دا تمام حجن پا عرفات کی روزی شی پا عرفات کی ولاړ وی راجم شی کله چې حجن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الحج عرفه عرفی ته حج ویل کیږي کله چې حجن عرفات ته ورسیږي د حج تکمیل ته ورسیږي حج پوره شي د دې وجه نه د عرفی ورځ دا کله راځي په نهم د ذلحجې باندې دا عرفی ورځ راشه په دې ورځ باندې الله سبحانه وتعالى په اهل عرفات باندې فخر کوي په اهل عرفات باندې الله سبحانه وتعالى فخر کوي الله رب العزت دې ملائکو ته فرمایي یا ملائکتي اے زما ملائکو تاسو شاهدی اوسئ زما بندگان زما د رضا لپاره او زما د خوشحالۍ لپاره او زما او مانا د جنت د غوښتلو لپاره زما د پاره په دې عرفات کې راځم شي ودي راوځي شي ودي تاسو شاهد اوسئ اے ملائکو نن دې ماته په دې خاورو کې په دې غرد غبر کې په دې غرد او غبار کې ماته ولاړ دي تاسو په دې باندې شاهد اوسئ چې ما دې ته مغفرت وکړو ما دې ته بخشش وکړو الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو ته بخشش وکړي سبب الله سبحانه وتعالى ملائکو ته اعلان کوي چې ما اهل عرفات دې بخشش وکړو الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو په دې کې شامل کړي او کوم دوستان نیلی تری الله سبحانه و تعالی دی ستر فرزی توفیق ورکی او کوم کسانو چکڑی دی الہ العالمین قبولی کی قبولی ہو گرزے نو سالورم فضیلت چی اللہ سبحانه و تعالی دیلی ورکڑی پا دیکی کم ورز رازی و بہترین ورز چی پا دی ورز رکی رازی اگر یومی عرفہ عرفہ پا کی رازی بل پا دی ورز باندی دا عرفی پا ورز باندی روزہ نیول دا دیر زیاد ثواب لری زیاد اجر لری کم عمل دی خو الله عزت به اجر زیات مقرر کړی دی یو ډیر کم محنت دی خو الله عزت به حد زیات اجر ورکړي امام مسلم رحمه الله د حدیث راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صيام يوم عرفه احب على الله ان يغفر سنه التي قبله والتي بعده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سو شد عرفی یو روزه ونی شد عرفی په ورځ باندې الله سبحانه و تعالی به د هغه په بدل کې یو سال ما قبل ګناهونه بود الله هم بخشش کی او یو سال ما بعد دومره بهترین رب چې د رحمت انتهای نشته دی
د رحمې بهانه غواړي، رحمت بهانه غواړي د خپلو بندګانو باندې. د یوې روزې په بدله کې الله سبحانه وتعالی یو سال ما قبل ګناهونه بخښي او د یو کال وروسته بعد کې. نو الله سبحانه وتعالی یو کس ته توفیق ورکړي او دا موقع د لاس نه ورنکړي، او سبا له انشاءالله تعالی په شریکه باندې کوم کسان چې مریضان نه او وس او طاقت یې وي، نو هغه انشاءالله تعالی روزه ونیسو د عرفې، د الله دپاره ونیسو. بیا په دې کې یو مسله ده چې دا روزه د چا لپاره ده؟ دا روزه د حاجیانو دپاره نه ده، کوم کسان چې په حج کې شامل وي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د حج په دوران کې دا روزه ترک کړې ده، بلکې دا د هغه کس دپاره ده چې هغه مقیم وي او په حج کې نه وي. مقیم وي او په حج کې نه وي، د هغه لپاره دا روزه نیول سنت دي، دا هغه لپاره سنت دي چې دا روزه ونیسي. سنت عمل دی، فرض او واجب ته نه رسیږي، سنت عمل دی. د عرفې په ورځ باندې روژه اجر یې الله سبحانه وتعالی ډېر زیات مقرر کړی دی، کوم حدیث چې ما ستاسو په وړاندې ولوسته د اجر په اعتبار سره. دېسوم شو څلورم فضیلت چې الله روزه دی وجه دی ورځو له ورکړی دی په دې وجه. پنځم فضیلت چې الله رب العزت دی ذلحجې ورځو له دا فضیلت ورکړی دی، په څه وجه ورکړی دی؟ دا په دې ورځ باندې چې په دې ورځ کې د مسلمانانو دپاره یوه ورځ راځي، هغه د مسلمانانو دپاره د خوشحالۍ ورځ ده، د خوشۍ ورځ ده، د عید د اختر ورځ په دې ورځ کې راځي. نو دا ورځ په کې را روانه، ځکه الله سبحانه وتعالی دې ورځو له فضیلت او غوروالی ورکړی دی، د عید الاضحی ورځ پکې راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته هجرت وکړ، انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو لاره باندې روان و، ویلیدل چې یو چند کسان هغې لګې دي او لوبې کوي، بازی کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوال وکړ چې تاسو په دې ورځ باندې څه کوئ؟ هغې ورته وویل له جاهلیت د زمانې نه موږ ته دا ورځ راپاتې ده، په دې ورځ باندې موږ د خوشحالۍ ورځ لمانځو، موږ خوشحالي کوو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل قد بدا لكم الله خيرا منهما، قد بدا لكم الله خيرا منها، الله سبحانه وتعالى د دې دوه ورځې تاسو له بهترین ورځې درکړې دي. هغه کومې ورځې دي؟ یو عيد الفطر او یو عيد الاضحى، د مسلمانانو لپاره د خوشحالۍ ورځې دي. او دې ورځې چې الله رب العزت دې ورځو له ذل الحجې ایام له چې الله فضیلت ورکړې دی، په دې وجه ورکړې دی چې په دې کې یوه ورځ د خوشحالۍ را روانه ده، چې هغه کومه ورځ ده؟ عيد الاضحى، د خوشحالۍ ورځ ده، عيد ورځ را پکې را روانه ده. دې پنځم فضیلت دی، پنځمه وجه ده. شپږم فضیلت چې الله سبحانه وتعالی دې د ذل الحجې دې ورځو له ورکړې دی، او دا ورځې بهترین ایام ګرځولې دي، او دې له غوره ورځې ګرځولې دي. په څه وجه باندې؟ په دې وجه باندې چې په دې کې زموږ استاسو دا پاک او مقدس دین، دا سپېڅلی دین، دا د امن دین، دا د اتفاق او د اتحاد دین، دا د محبت ورکولو دین، دا دین الله سبحانه وتعالی په دې ورځو کې مکمل کړی دی. دا الله سبحانه وتعالی په دې لس د ذل الحجې ورځو کې تکمیل ته رسولی دی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع په موقع باندې خطبه ورکوله، نو په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دغه آیات نازل شو، د سورة مائدې د یو آیات حصه نازله شوه. هغه آیات دا دی: الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. الله سبحانه وتعالی فرمایي نن ورځ ما ستاسو دپاره ستاسو دین تکمیل کړ، مکمل کړ، او زما نعمت به د اسلام په شکل باندې تاسو ته درورسو. الله سبحانه وتعالی فرمایي که د قیامت په ورځ باندې چا دا اسلام راوړو، یو کس دا اسلام راوړي او د دې شریعت مطابق وو، نو الله سبحانه وتعالی فرمایي زه به د هغه راضي شم. د قیامت په ورځ باندې چا دا اسلام راوړو او د دې شریعت او د دې شریعت پابند وو، نو زه به د هغه راضي شم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع په موقع باندې خطبه ورکوله، او د خطبې په وخت کې د اصحاب کرامو نه سوال وکړو: هل بلغت رسالتی، ما تاسو ته د الله دا پیغام در ورسو؟ هل بلغت رسالتی، ما تاسو ته د الله دا پیغام در ورسو؟ نو تمام اصحاب کرامو په یو اواز سره دا ویل: نعم یا رسول الله، تا د الله دا پیغام موږ ته ورسو. نو امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام، محسن انسانیت، رهبر انسانیت، رحمت للعالمین، جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د شهادت ګوته دسې چګه کړه او درې کړه ویل: اللهم اشهد، یا الله ته شاهد اوسې، اللهم اشهد، یا الله ته شاهد اوسې دې خبرې، اللهم اشهد، یا الله ته شاهد اوسې دې خبرې چې ما ستا پیغام ستا بندگانو ته ورسو. دا غینه په کم وخت کې د دغه خطبې نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه رحلت وکړ،
او وفات شه. په صحیحینو کې حدیث دی، عمر امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله عنه یو یهودی راغی او ورته ویل، یا امیر المؤمنین ستاسو په قرآن اعظم شان کې یو آیات دی او تاسو یې لولئ، اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. کدا آیات مون يهود باندې نازل شوه، نو هغه ورځ به زمونږ د خوشحالۍ ورځ وه، زمونږ بهترین ورځ هغه ورځ وه. دا خو بهترین آیات دی. او يهودي دا سوال په دې وجه باندې کوو، هغه ته معلومات وو چې د يهودو دین تکمیل شوی نه دی، د یهود دین مکمل شوی نه دی، او د هغې په کتاب کې دام لیکلی وو چې بل نبی راتلونکی دی. او اوس هغه یهودي ته معلومات شو چې هغه نبی راغلی دی او دین تکمیل شو، دین مکمل شو. نو ځکه دا سوال کوو. عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل چې دا آیات ته د دې آیات په باره کې موږ ته بهتره معلومات دی چې دا په داسې ورځ باندې دا آیات نازل شوی چې هغه ورځ د مسلمانانو دپاره بهترینه د خوشحالۍ ورځ وه چې د جمعې ورځ وه. او دا آیات چې په کومه ورځ باندې نازل شوی دی، دا مسلمانانو دپاره د بهترین د خوشحالۍ او د عید ورځ وه چې هغه د عرفې ورځ وه. یوم عرفه عید یوم النهر او ایام تشریق عیدنا لاهل الاسلام. دا تمام ورځې د مسلمانانو دپاره د خوشحالۍ ورځې دي. نو زما عزتمندو، څلورم سبب چې الله رب العزت، شپږم سبب چې الله سبحانه وتعالی دې ورځو له فضیلت ورکړی دی او دا ایام بهترین ایام ګرځولي په څه وجه باندې؟ چې په دې کې زموږ استاسو دا مقدس دین، دا د محبت دین، الله سبحانه وتعالی دا په دې ورځو کې تکمیل کړی دی. اووم فضیلت چې الله سبحانه وتعالی دې ورځو له ورکړی دی او دا ورځې بهترین ایام ګرځولي دي، هغه په څه وجه باندې؟ د هغې وجه دا ده چې په دې کې یو ورځ راځي، هغه ورځې ته څه وایي؟ یوم النهر، د قربانۍ ورځ، الله سبحانه وتعالی دپاره ذبح کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، اعظم ایام عند الله یوم النهر. الله په نس باندې عظیم ورځ هغه ورځ ده چې په کوم ورځ باندې قرباني کیږي، حیوان در رب العالمین دپاره ذبح کیږي. دا د الله په نس باندې عظیم ورځ ده، لوی ورځ، بهترین ورځ. الله رب العزت ته کومه ده چې د الله دپاره حیوان ذبح کیږي، د الله په امر دپاره. بے قربانی په چا باندې واجب ده؟ د چا لپاره ضروری ده؟ دا یو ډیر اوږد بحث دی، مختصر غوندې ویم. دې لپاره کوم نور شرایط نشته لري، فقط دا هر زی سا اسلام پکې شرط دی، او هر زی سا صاحب استطاعت چې څوک وس او توان او تخت و طاقت لري، په هغه باندې قربانی واجب ده. هر زی سا باندې بے قربانی سنت تک واجب. په دې کې د اهل علم مابین کې لږ شان اختلاف شته دی، په نزد امام ابو حنیفه رحمهم الله او نور اهل علم. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمهم الله هغه ورته واجب وایي چې قربانی کول دا واجب دی، په دلیل د دې حدیث باندې چې امام ابن ماجه رحمهم الله راوړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث به تاسو بار بار اوریدلی، خاص کر په خطبو د عیدینو کې، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، من وجد ساعه فلم یزحی فلا يقربنا مسلانا. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای، سوچي صاحب استطاعت دي وس او توان او طاقت لري هغه قرباني ونه کی. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای، د ډیر تاکید دی وجنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی ده چې هغه د عیدګاه ته د موز لپاره نه راځي. نو دې دی وجنه ورته هغه سوې هو واجب ورته وای. الله قران کې فرمای، فصل لربك وانحر. حسن بصير رحمه الله د دې آیات په تفسیر کې فرمایي چې فصل لربک، الله پیغمبر ته فرمایي منځو کا، یعنی د عید منځو کا، وانحر او قرباني وکا. نو په دغه بازه تر ایله ورته هغه وجوب چې واجب ده. نو دین وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر تاکید کړی دی چې کوم کس هغه صاحب استطاعت وي، وس او توان او طاقت ولري، هغه قرباني ونکړي، نو هغه د عیدګاه ته د منځ لپاره نه راځي. نو شپږم بل فضیلت الله سبحانه وتعالى دې قرباني ډیر زیات ذکر کړی دی. لوی فضیلت یې څه دی؟ اول خدا چې غیر مسلمه مشرکین چې وو، هغې به د غیر الله دپاره ذبحه کوله. په ورځ باندې به ذبحه کوله، لیکن د غیر الله په نوم باندې به ذبحه کوله. نو په دې ورځ باندې تمام مسلمانان هغه د الله په نوم باندې ذبحه کوي، الله اکبر وایي او ذبحه کوي، د الله دپاره ذبحه کوي. لوی فضیلت الله سبحانه وتعالى دا ذکر کړی دی، کله چې د حیوان خون وینه دا ځمکه ته رسیږي، الله دې بنده تمام ګناهونه بخشش کړی وي. کله چې د حیوان خون وینه دا ځمکه ته رسیږي، الله دې بنده تمام ګناهونه بخشش کړی وي. نو لوی فضیلت الله سبحانه وتعالى ذکر کړی دی، نو الله چاله توفیق ورکړی وي، نو هغه قرباني وکړي. نو دا هم فضیلت په دې وجه باندې.
اتم فضیلت چې الله رب العزت الله سبحانه وتعالى دی ورځو لورکړی دی او دا ورځ د نورو ورځو نه ای بهترین ایام ګرځولې دي او غوره ایام ګرځولې دي هغه په دې وجه باندې چې په دې ورځو کې چې شې دي ایام تشریق پکې راځي ایام تشریق الله سبحانه وتعالى فرمای واذكر الله فی ایام معدودات تاسو الله رب العزت هغه خاص اوقاتو کې یاد کړئ خاص اوقات کوم دي اغه خاص اوقات دادی چاغر ایام تشریق ورزیدی حافظ ابن کثیر رحمه الله دی آیات په تفسیر کې لیکي چې اغه وذكر الله فی ایام معدودات اغه دغه ایام تشریق ورزیدی چې په دې ورځ کې موږ تاسو څه شلولو تکبیر تحلیل او تمحید دا پکې لولو اغه کوم دی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا تکبیر او تحلیل او تمحید په دې ورځ کې لوستل کېږي هر من بعد زنانه په آهسته آواز سره وایي د دیارلسم د ذلحجې پورې سبا د عرفې ورځ ده د سبا نه هم شروع کیږي بعضې فقهي مسایلو کې د هغې کوم دی چې د نهم د ذلحجې نه د عرفې د سبا نه شروع کیږي نماز فجر نه بعد تر دیارلسم د ذلحجې پورې مقتدي او امام دوی به په یو بلند آواز سره وایي په جګ آواز سره به وایي که امام نه هیر شي نو مقتدیان به په جګ آواز سره وایي او زنانه به په آهسته آواز سره وایي هو که یو کس یې دې لس ورځو کې را شروع کړي او تر آخري دیارلسم د ذلحجې پورې نو دا هم صحیح ده په دې کې هم ثواب دی اجر دی ځکه ابو هریره رضی الله تعالی عنه او عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه هغې په بازارونو لتلل او په جګ جګ آواز سره به په دې لس ورځو کې دا تحلیل او دا تکبیر او تمهید به یې لوستل الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد بهترین کلمات دی په دې ورځو کې نو الله رب عزت دې ورځو ولې فضیلت ورکړی دی دا بهترین کلمات په دې ورځو کې لوستل کېږي دا نه هم فضیلت بیرته ذکر کما هغه دا دی چې په دې ورځو کې الله سبحانه وتعالى چې دې ورځو لا غورواله ورکړی دی او بهترین ایام ګرځولې دي هغه په دې وجه باندې چې دې ورځو کې شیری بهترین عمل یو ستره فریضه د اسلام هغه پکې ادا کیږي یو لوی عمل هغه په دې کې ترسره کیږي چې هغه کوم عمل دی حج دی حج د بیت الله پکې ادا کیږي ځکه الله سبحانه وتعالى د ذلحجې د میاشت د ذلحجې په دې خاطر وایي چې حج پکې کیږي ذلحج میاشت د حج نو په دې ورځ باندې الله رب عزت دې ورځ له فضیلت ورکړي دي او د حج فضیلت خو موږ مخکې نه ذکر کړی دی یو موضوع موږ ذکر کړی و لیکن د حج مبرور بدله الله سبحانه وتعالى جنت مقرر کړی دی نور هیڅ نشته دی د حج مبرور چې په هغه کې رسم نه رواج پکې نه او په هغه کې ریا نه ځان خودنه پکې نه او بل خبره پکې نه او دا حج فقط د رب العالمین د پاره نو د حج مبرور بدل الله سبحانه و تعالی د جنت نه ماسیو نور څه نه دی مقرر کړی نو نه هم فضیلت چې الله دی ورسله ورکړې په دې وجه باندې چې بهترین فریضه یو لوی فریضه د اسلام حج د بیت الله هغه پکې تر سره کیږي لسم هغه دا چې په دې کې دی ورځ چې الله فضیلت ورکړی دی هغه په دې وجه باندې ورکړی دی چې په دې ورځ کې تمام لوی اعمال د اسلام هغه په دې ورځ کې ترسره کیږي اول لوی عمل حج حج به کې ترسره کیږي په دې ورځ کې د ذلحجې په دې لس ورځو کې د عید الاضحی مونځ پکې ادا کیږي هغه په ذلحجې په دې ورځو کې قربانی پکې کیږي لوی عمل دی به د قربانی غوخر صدقې په نیت باندې تقسیمیږي لوی عمل دی صدقه پکې وشي تلبیک اللهم لبیک تلبیه پکې لوستل کیږي توحید پکې کیږي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد دا رفی روزه پکې نیول کیږي نو حافظ ابن الحجر الاسقلاني رحمه الله فرمای چې دی ورځ چې الله رب العزت فضیلت ورکړي په دې وجه باندې چې بهترین عمل هغه په دې ورځ کې اهم عمل هغه په دې ورځ کې تر سره کیږي په دې وجه باندې نو دا لس فضایل چې ما راغونډه جمع کړیو او تاسو ته مې ذکر کړل چې په دې کې دا تمام مسائل او دا تمام فضیلت د ورځو د عرفې دا تمام پکې راغلل او بل یو مسله چې هغه کوم کسان قرباني کوي نو دا هغې دپاره مستحب او سنت عمل دا دی چې هغې دا خپل ناخون نوکان او دا ویښته موی در بدن د نیکمې حصې نه وانخلي په دې کې حدیث دی امام مسلم رحمه الله دا حدیث راوړی دی د دې حدیث راویه ده ام سلمه رضی الله تعالی عنها هغه وایي اذا رأیتم حلال ذی الحج او اراد احدکم الادحی ولا اخذ من شعره ولا من اسفاره تاسو کې څوک قرباني کول غواړي هغه د ذی الحجې میاشت وویني نو د هغه وخت نه به خپل ویښته او خپل ناخون نوکان دا به نه اخلي چې کله قرباني وکړي بیا به اخلي نو دا پکې شته دی دې کې وجه سره یو خداره چې حاجین هلته خپل ځان محرم کړي حاجین هیڅ شکار تمام شي نه ناخون نوکان یو شی نه اخلي نو د حاجینو سره مشابهت برابر شي یو دا بل لا چې حاجیزي پکې انسان داسې رابابر شي لږ خاکساره شي همیشه موږ ډول او سینګار کوو نو په دې ورځو کې انسان کې لږ حاجیزي راپیدا شي نو د دې د وجې نه
دی ورځو کې دغه دغه پکې حکمت دی او فلسفه ده چې په دغه ورځو کې نو که څوک وغواړي چې دغه پریږدي نو اجر او ثواب پکې زیات دی. نو کوشش وکړو چې په دې ورځو کې عبادت وکړو، تاجد وکړو، نفل پکې وکړو. خاص کر سبا ورځ ده چې دا په غفلت کې تیره نه کړو، په عبادت کې تیره کړو. الله دې په دې خبرو مانم د عمل کولو توفیق راکړي او تاسو له هم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.